زکه نه ته دغه امتحان را باندې وکړه، زکه نه ته دغه امتحان را باندې وکړه او ځان را ځنې وغوړه، احسان را باندې وکړه. مننه. زکه نه ته دغه امتحان را باندې وکړه، ځان را ځنې وغوړه، احسان را باندې وکړه. و څو به سپینوی درته للیه د خپل ځان کړم، څو به سپینوی درته للیه د خپل ځان کړم. ته خو ښه سړی یې، ښه ګمان را باندې وکړه. مننه. مننه. څو به سپینوی درته للیه د خپل ځان کړم. ته خو ښه سړی یې، ښه ګمان را باندې وکړه. و نن دې چې دا وران وجود پړانګ غېږ کې ونیو، نن دې چې دا وران وجود پړانګ غېږ کې ونیو، و نن خو دې پیرزو لکه دې ځان را باندې وکړه. مننه. و فصل د امید مې په دې للمه کې کرلی، فصل د امید مې په دې للمه کې کرلی. و وخانده نری غونتې باران را باندې وکړه. مننه. فصل د امید مې په دې للمه کې کرلی، وخانده نری غونتې باران را باندې وکړه. او راشه که په کور کې مې تیرا چوړه پرته وي، راشه که په کور کې مې تیرا چوړه پرته وي، هله بیا ګزار ته د سندان را باندې وکړه. او بیا یې په جواب پسې په دشتو کې ګرځېږا، بیا یې په جواب پسې په دشتو کې ګرځېږا. او سوال د محبت نسیمه ګران را باندې وکړه.